درموند ولیدونکو د ژوندون تلویزیون نتدې سات تازه ورسته یو خبرونو تسټړي مشي وایان توفيق زاخیلوال د ریاست الوزرا سیاسی مرستال مولوی عبدکبیر د کونړ ولایت د غازی آباد ولسوالۍ له یو شمېر قومي مشران او مجاهدینو سره پکتنه کويلې چې د اسلامي امارات لبه وکمنېدو وروسته ټول هیواد کې نفاق قومي او سمتی شخړې پای ته رسیدلې او ټول افغانان په یو ټغر سره راټول شو دي ورته مهال قومي مشرانو او مجاهدینو له اسلامي امارات سره د هر راز همکارۍ ډاډ ورکړې ده او د ریاست الوزراده سیاسي مارستیل سره یو شمیر ستونزي او غختنې شریکې کړې دي دباره نه او چارو وزارت څخه په خبرې شوې خبرپاڼه کې راغلي چې یا وزارت په لبنان کې ورستی بریدو نه چې پکې د ماشومان او خوځو په ګډون لزګونه بیګونه وګړو شون لپاره ورکړي په کلا کوټو کوغاندلې دي پویاده خبر پونه کې لیکل شو چې په غزا کې د سوهنیستی غاصب رژیم لخوا نصل وحشنه ته پر وخت د نه جواب د ورکول د دی لامل شي وې چې رژیم د ټوله سیمه امنیت لا غوښره مخکړي د وزارت همدار راز لنړی والی ټوله نه غوښتنه کوي چې د یاد بریدنو د مخنیوي په برخه کې مسولانه ګمونت پورته کړي ترڅو په لبنان او فلسطین کې د اسرائیلو جنایتونو مخاوني ولشي دامې روغتیا وزارت په پا یو خبر پانه کې ویل دي چې د بيزو چېچا او ملاریا ناروغي په کانفرنس کې د پاکستان سره پر فرضي کړخه او ایران، تاجکستان او عراق سره پر پلو د روغتیا خدماتو د پیوړتیا په اړه خبري شوې دي غونډه کې دامې روغتیا وزارت د روغتیا خدماتو موین عبدولی حقانی د ملاریا، ډنګي او بيزو ترنا کې پچیر ساری ناروغي او د هوا د بدلون د اغیزو د مخني په مخه د ويګاډ استراتیژي په جوړولو ټینګار کړی دی د چاپیریال ساتني ملي اداري رئيس افغانستان کې د مولګورو ملتونو مرستندوی دفتر له سرپرست رئیس ا د یونا ما مرستيال سرکتل دي د یادي اداري رئيس په دې کټنه کې ویلي چې افغانستان د اقليمي بدلونونو لناوړ اغیزه ښه ځيات اخیسمن شوې ده په هیانات کې غیر موسمي بارانونو نه طبي پیخي او خطرناکې سېلابونه له امده لاملون څه غنل کیږي نو مو وړي د غراز ویلې چې هڅه کوي نړیوال غاني کړی ترڅو افغانستان کې ځندیدلې پروژې بیا در سره اپیل کړي د افغانستان بریښنا شرکت مسولین وایي چې په کور با داننه باندې بریښنا د توليد په برخه کې د پنګاونی په پا مخ ډېر جر یو لوی کانفرنس دایر کړي ټاکل دا شوې چې په دې کانفرنس کې بریښنا شرکت د بریښنا د توليد او توريد په برخه کې ها غته ری پلانونه او فرصتونه لپاره چې کورنۍ او نړیوالو پنګوالو سره شریک کړي د دې شرکت لورې په نظر کې نیول شي وې دي او ورته بهرانه خبر موده چې حزب الله ومنله چې د اسرایل په تازه بریدو کې یو قماندان وشل شوی دی خبر رويټرز خبری اژانس راپور ورکړی دی چې تیر ورځ په پلازمینه بیروت کې د اسرایلی ځواکونو په بریدو کې د حزب الله د لې قماندان ابراهيم قبيسي وشل شوی دی او سلبناني لوري ټول منځني خطیز د روانه جګړې لامل اندیکنه خودلی او ویلي دي چې وازه واشنگتن کوله شي روانه جګړه پاتوره شي قدر منډولیدونکو د ژوندون تلویزیون نامود دي سات تازه او ورستي خبرونه همدم راو تربیهوال عملشه